ما ویل زه د خوار پښتون افغان وطن وګړی یم 3 کاله مې وشول چې غربت دلته راوړی یم بار مې مزدوري کړې ده او بې حده ستړی یم یو د وطن غم بل پوره وړی کرځه وړی یم هلته په وطن کې مو د اور لمبې ژبې وایي سره ورونه بل دي د چا سره او د چا پښې وایي هلته له 40 کالو سرې وینې روانې دي او د پښتون وینې دي له هر شي نه ارزانې دي هلته د جهاد په نامه ورور له وروره سره وایي یو ورور پرې ټوپک ایښی وي بل ورته ټټر وایي هلته په وطن کې مو کورونه نړېدلي دي او ټول مارکېټونه بازارونه نړېدلي دي ګرد ښوونځي لیسې او مکتبونه نړېدلي دي زموږ په پښتونخوا کې په زرهاوو میندې بورې شوې ډېرې خویندې ورارې ناوې کونډې شوې سرتورې شوې او بچیان مو ګرځي ډېرې خویندې ورارې ناوې کونډې شوې سرتورې شوې او بچیان مو ګرځي په یو بل در کې خیرات غواړي چا چې موږ وژلي یو له هغو نه زکات غواړي او په افغانانو لر او بر تورونه پورې شول او په پښتنو د ترهګر تورونه پورې شول ټول د سره سړي یې ور حلال کړل د څاروو په شان تور لیوان لګیا دي زمونږ غوښې خوري د سپو په شان نشته د پښتون په خاوره تش د اوسېدلو ځای ورک یې په جهان کې شو د سر خوندي کولو ځای کلي په کوڅو کې کرل شوي یې بمونه دي غوڅ یې د چا سر او د چا پښې د چا لاسونه دي نه یې شته مثال پرې شوي بې حده ظلمونه دي نه یې شته مثال پرې شوي بې حده ظلمونه دي نه یې خوشحالي شته نه اختر ژړا ویرونه دي بس نو نوره تنګ شول سره یو موټی لشکر شول ټول زار د منظور جان په ناره پورته لر او بر شول ټول حق غواړي د امن او د ښه ژوندون کیسه کوي لر او بر نارې دي د پښتون کیسه کوي نوره د دې وخت د فرغونیانو خپل حساب غواړي